ورشه چوچو غو دولار دې چوړا ماخه زه یې واس والي دې منډه وایم په پروګرام ته راځه دا یو جاړي بل دې خان ور منډه دې چوپا شبا دې واس والي دې زمي هاجه ها دادا سواب پولیس دی پوشی دادا سواب پولیس دی راشا دادا سواب پولیس دی گاؤ گورے دادا سواب پولیس دی دادا سواب دلگان دیتا دادا پیسو کنان کسا دبو میڈیا تھا میرا تھا تھانے طور پر سی تھی.